مردان سټک مې یو کس یم ستاسو مسجد د قرآن درس کېږي وایي او جي وایم ګش مشوره بیان کېږي وایي او جي وایم مراقبه ختم خواجګان کېږي وایي او جي زه خبره کوم دوی ماته وایي او جي او جي او جي ما چې دا ټول اعمال ستاسو مسجد کې کېږي او ته ماته وایې چې او جي ما ورته ته پکې موجود یې ماته وایي نه شته بس حافظ صاحب قاري صاحب ډاکټر صاحب ممبر صاحب مولانا صاحب شیخ صاحب مفتی صاحب قاري صاحب او کاکا ماما جي او امیر صاحب بس مرګري جوړاویږي نو ته په کروز میزایل لګېدلې جماعتونه به آبادوي انشاءالله مشرانو دپاره ګوره د تبلیغ لار ده هلکان مدرسو ته ولېږه ټیک ده او کني لږ صبر وکړې تېر کال خو لاکډاون بل کال زه کراچۍ کوم نه د کراچۍ اجتماع وه توجه نه یو بابا تعلیم کو چې تعلیم یې شروع کړو زه تبلیغ کې څنګه رالم وایي دا خلک به رابطله راتله چې وخت ولګوم ما تبلیغیانو اوزګار یې زامنو له ودونه کوم وایي د تبلیغیانو خبره مې واده مې زامن له وکړه وایي انګوریانې رالې نوسي رال یا نوسي مې هغه انګور غېږ کې راغستې وه چغې وایي نو چپکۍ یې ده ته وایي چې چپ شه هغه چې سمې چغې وایي وایي زه کمره کې ودیم نیم ویښ یم نیم ودیمه نیم د کمرې دروازه بنده کولو ده وایي ما پسې کمرې ته راوسته او زه سترګې مې نیمې کولو دي نیمې بند دي او دا ماشوم چغې وایي خو زه اورم او ګورم او دا انګور مې جوړوي که دی او ده دی وایي دې ماشوم ته وایي چې چپ شه وایي دی نه چپ کېده وایي ما پسې هغه کمرې ته راوسته او ما ته یې ګوته ونیسله او دې ماشوم ته وایي چې چپ کېږي که نه چپ کېږي ما ته یې وایي چې باو وایي ماشوم فورن چپ شو په ما ویښته ودرېده چې ښه انګور مې دې ورځ نه غوښته چې ما ته وایي چې باو بستره مې راواغسته او میر صاحب ته مې چې زه شابه د کم مرکز نه یې بوځې 4 میاشتې مې ولګون تاسو ته وایم دریاب کورونه والا شب قدر والا توجه مټې والا کور کې د باو انتظار کوي او که د باو نه مخکې ځې دا خبر را سره لږه صفا وکړې ها لږ صبر وکړه چې کور کې درته باو ووي نه بیا تبلیغ کې لاړ شي ټیک ده ویاو کور ته چې دا سړی کور ته درشي که نه هلته بناتو مدرسه کې ټول راغونډ شوي دي زه هغې ته ویم دا سړی چې کور ته درشي که نه نه تاسو ورته لږ در دننه کېدو سه ورته لږ باو ووایې زه دغه کار مې همدله سم کړه خپل ساعت لمحات اوقات قیمتي کړو مشرانو ادب کړو په کشرانو شفقت کړو د علماو قدر احترام کړو د ختم نبوت دفاع به څوک کوي په روژه کې او د روژې نه مخکې به د قادیانانو مصنوعات نه بایکاټ کړو پشمني د سامان اوس بازار ته راورسېد ما کنټینر ولید ښه د قادیانانو د مصنوعات کنٹینر اس بازار تا رو رسید قادیان روجماتی سامان اور پشمنی سامان رو رسید تم کیسے عاشق رسول ہو کو بائیکاٹ بکو قادیان مسنونات بائیکاٹ بکو ختم نبوت دفاع بکو انشاءاللہ ادا خبر بان اکتفا کو نہ موت سے ڈر ہے نہ جینے کا ارمان ہے نہ موت سے ڈر ہے نہ جینے کا ارمان ہے ایک جان ہے ناموس رسالت میں قربان ہے واخر دعوانا